Assalamualaikum, welcome back to my YouTube channel Biology with Jasan. नन मुंग पदी वीडियो के the KMU CAT original past paper 2021 prepared by Biology with Jasan YouTube channel. WhatsApp number 0345 यानी द 2021 ना the KMU चिकम original past paper दी the nursing preparation पारा तागे नमु बाकायदा नन स्टार्ट अखलू सही ना वस चिरे the nursing द पारा चिरे वस टेस्टोन शुरू की द खैबर मेडिकल यूनिवर्सिटी तो तागे तैयारी द पारा दा सीरीज चिरे मुशरो खले दा खमा खौग्राफ المرغوب लाजिमी शेयर कर او बल खबर लाजिमी दा और چې ما سره کوم د خیبر میډیکل یونیورسيټي ټیسټونو د پریپریشن لپاره یعنی د KMU CAT د ټیسټ پریپریشن لپاره کوم بوک ما تیار کړی دی په دا بوک کې د دې 2021 نواله تر 2026 پورې چې سونه اوریجنل پیپر شوی دي دا ټولي پیپر چې په دې بوک کې دنه اویلیبل دي سینا که چا هم دا بوک پکار وینو هغه په دې WhatsApp نمبر باندې رابطه کولای شي دا بوک دی چې دا 2021 هوا چې کوم پیپر دی دا غیر موږ سٹارټ اخلو ان شاء الله 2026 پورې چې سونه پیپر په دې کې دنه موږ را باندې کړی دي دا ټولي پیپر موږ سټپ بای سټپ ایکسپلین کوو سینا نو راځي MCQs نمبر 1 دا Albumin is an example of this. Albumin چې دا موږ د مثال له په دې کې کریکټ اپشن چې موږ سره سمپل پروتین دی ټیک شو ځکه چې there are protein that upon hydrolysis here only amino acids are their derivatives سره یعنی سمپل پروتین موږ سره هغه پروتین دی چې دا کړه د دې هایدرولیسس کیږي یا هایدرولیسس کیږي ټیک شو نو دا موږ صرف امینو اسید راکې یا دا کوم ډیرایویټیوز راکې نو البیومن چې دا اصل کې دا هغه چې کوم وایټ سی پای کې موجود وي یا د انسان د بلډ چې کوم سیرم دی پای کې موجود وي او دا یو کلاسیکل ایگزامپل دی د سمپل پروتین ځکه چې په دې کې انټایرلی امینو اسید چین موجود وي without non protein groups attached یعنی په دې کې non protein group نه وي اٹیچ دي کې سمپل امینو اسید وي ځکه موږ وایو چې البیومن چې دا چې موږ سره سمپل پروتین دی ها نیکسٹ موږ question number 2 ٹھیک ہے question number 2 کی سے ہوتا تھا which one of the following has no cleavage plane دا تو طریقے کې مې چیرې اوی کې cleavage plane نشتا نو هغه موږ سره چیرې copper crystal له ٹھیک شو copper crystal چې کوم دی د کې cleavage plane نشتا څنګه copper چې دا موږ سره metallic crystal وي generally دا break کیږي irregularly instead of along plane یعنی دا موږ سره یو metallic crystal له دا عام طور باندې irregularly چې د break down کیږي یا دا break کیږي څه د plane بنسبت د پلان نو کلیویج چې نه کلیویج اصل کې مسره ټندنسي اف کرسټلاین سبستانس دی ټیک شو سپلټ انټو ډیفینایډ سټرکچر پلان چې دا ماتي کیږي یو ډیفینایډ سټرکچرل پلان تا یعنی کلیویج چې نه دا کرسټلاین سبستانس هغه ټندنسي دا هغه طاقت دی چې دا څه دا کرسټلاین چې کوم سبستانس دی دا سپلټ کوي یو خاص ډیفینایډ سټرکچرل پلان تا او دا پلان چې دا متصرف پلان کوي ډایرکشن وی د کیمیکل بانډ ار ریلیټیولی ویک دا هغه ډایرکشن متصرف پلان کوي چې کوم د کیمیکل بانډ چې دا ریلیټیولی سم متصرف ویک وي په دې کې سی نمبر اف ټیک د کاپر کرسټلز next ہے MCQs number 3 which element can form superoxide with کم element ہے چې موږ سره superoxide جوړي ٹھیک شو نو په دې کې موږ سره all of the above option ټیک دی یعنی سیزیم روبیډیم پوتاشیم دا ټول چې سکه superoxide جوړي نو په دې کې all of the above option چې هغه سره ټیک دی ولې ټیک دی پوتاشیم روبیډیم او سیزیم چې دا سکه دا superoxide جوړي ځکه چې دا لارج آیونیک سایز وي د دې چې کوم آیونیک سایز وي ډیر زیات غټ وي او دا څه کې دا سوپر اکساید جوړي نو ځکه موږ سره پدې کې all of the above option چې هغه سره دي هغه ټیک دی MCQ number 4 number MCQ is with amazing example of genetic and environmental influence on animal behavior is this that way یو amazing example لاکه د animal behavior په اړه کې چې animal behavior باندې genetically یا environmentally څه influence وي څه اثر وي د انیمل په بیهیویر باندې د انیمل په عادتونو باندې د جینټیکس څه اثر وي یا د انوایرنمنت څه اثرات وي چې د دې موږ یو امیزنګ ایگزامپل لاګه نو د دې کریکټ انسر چې هغه امپرنټینګ دی سره امپرنټینګ ٹھیک شو ها امپرنټینګ څنګه صحیح دی موږ سره نو تاسو ګورئ امپرنټینګ چې دا اصل کې موږ سره په یو ارګانیزم کې دنده یا چې کله یو ماشوم پیدا شي ٹھیک شو نو پدې کې جینټیکلی انهریټ کیږي هم پدې کې دا امپرنټینګ یعنی امپرنټینګ چې کوم بیهیویرز دی په دا ماشوم کې دا جینټیکلی هم راځي او د انوایرنمنت هم د سکه دا سيزونه چې کوم دی دا بیهیویر چې کوم دی هغه څه از دکړه وغیرہ چې هغه کې نو دا چې دی کې بي نمبر فرنټیک دا چې دی امپرنټینګ دی ٹھیک شو ها نیکسٹ موږ سره MCQ number 6 the formation of primitive streak occur during which stage of embryogenesis دا ته primitive streak formation چې هغه په کوم سټیج باندې د embryogenesis په کوم سټیج باندې کیږي ٹھیک شو نو په دې کې موږ سره کریکټ اپشن چې هغه چې هغه د ګیسټرولا اپشن بي ټیک دی په دې کې څنګه ټیک دی پریمیټیو سټیج چې دا د ګیسټرولایزیشن په دوران کې چې دا ډیولپ کیږي او دا څه کوي دا هیلپ کوي د جرم لیر فارمیشن کې یعنی دا پریمیټیو سټیج کوم دی دا د ګیسټرولایزیشن په دوران کې دا څه کیږي دا پیدا کیږي یا دا جوړیږي ورو ډیولپمنٹ لري کیږي او دا چې کوي جرم لیر فارمیشن کې څه کوي دا مدد ورکوي نو په دې کې بي نمبر اپشن سره هغه ټیک دی MCQ number 7 کې څه وایي A plant with the heterozygous allele for height is dash یو داسې بوټی چې پای کې د هایټ لپاره heterozygous allele وي نو هغه موږ سره سوي هغه ته موږ ویل شو heterozygous option C په دې کې سره ټیک دی صحیح نه دې مطلب دا دی چې a plant having genotype
یعنی capital T small t possess two different allele یو داسې plant چې دا غي genotype وي یعنی capital T small t پکې او یعنی دا دواړه څه شو different allele شو for height لپاره صحیح ده and it is called heterozygous ځکه چې څه ویل کې heterozygous ٹھیک شو مطلب دا دی چې په بوټي کې دا د height لپاره څه وي heterozygous allele نه مطلب دا دی چې کې به یو capital T وي یو small t وي او the plant height لپاره همیشه چې څه دی دا څه وي دا heterozygous وي دا allele څه وي heterozygous مطلب دا دی چې different allele combination وي capital T وي او small t وي پکې او homozygous مطلب دا دی چې same allele نه جوړ وي لکه مطلب پای کې both capital T وي یا both smaller t وي ها MCQ نمبر 8 نمبر کې څه وي The lifetime of an excited state is dash time more than an ordinary state. Excited state. So the excited state lifetime they are so many times they are the ordinary excited state na. That 10 की power 8 times the सरे दा मुसरा से वाले. देखो यानी मतलब دا है چې کله یو اټم یا مالیکول چې هغه انرژي ابزورب کوي نو د دې چې کوم الکترون دی هغه به هایر انرژي لیول ته سکی هغه جمع کوي د ویل کېږي ایکسایټډ سټیټ نارملی الکترون چې هغه سکی ډیر زر چې خپل اوریجنل سټیټ راځي یعنی ډیر کم ټایم کې اوریجنل سټیټ راځي او بعد ټایم کې ایکسایټډ سټیټ چې کوم دی هغه ډیر زیات مور سټیبل وي او هغه ډیر زیات ټایم د پاره وي او دا سټیټ ویل کېږي میټاستیبل ایکسایټډ سټیټ میټاستیبل ایکسایټډ سټیټ د دې لایف ټایم چې تقریبا دا لانګر وي د اورډینری ایکسایټډ سټیټ نه یعنی سمپل مثال بدل الله کما ordinary excited state मतलब तारे like a ball quickly falling down यो ball ले अगर पति से सर पकड़ रहा है metastable excited state मतलब तारे ball stuck on a shelf for a longer time before falling ठीक शो जो ball तेरे अगर stuck पर shelf बांधे या पयोजे बांधे ठीक शो for a longer time there is time para before falling the raskaluna mahki that's why the lifetime become much greater मुझे कह रही lifetime चाहिए मुझे आगा से हुआ हाँ MCQs number 9 तो 9 number MCQs किस हुई MCQ number 9 के a train of length 100 meter is crossing a bridge 200 meter long at a speed of 72 km per hour we रेलगाड़ी ने टेक्सो चलागी लेंथ 100 meters टेक्सो चलागी लेंथ है अगर 100 meter दे अब अगर ये ब्रिज क्रॉस करी टेक्सो ब्रिज क्रॉस करी चागा 200 meter होते او په سونه سپیډ سره 72 کیلومتر پر هاور what is the time taken to cross the bridge سونه ټایم لګی چې دا برج داسې کی دا کراس کی نو پدې کې موږ اپشن نکړی نو دې کې کریکټ اپشن چې راغلی سره 15 سکند څنګه نه ټوټل ډیسټنس چې موږ سره راغلی از اکول ټو 100 پلس 200 100 پلس او 200 نو دې نه راغلی 300 میټر سپیډ وګورئ نو 72 کیلومتر پر هاور دی نو 72 کیلومتر پر هاور از اکول ټو 20 میټر پر سکند شو ټایم از اکول ټو ډیسټنس ډیوایډ بای سپیډ از اکول ټو نو یعنی ډیسټنس موږ سره 300 او ډیوایډ بای سپیډ 20 شو از اکول ټو 15 سکند شو نو دې کې کریکټ انسر څه دی 15 سکند है ना ऑप्शन बी टिक نو دې مطلب دا شو چې دا کوم ټرین چې کوم دی دا برج چې کوم کراس کوي نو دا به تقریبا سونه پر 15 سکند سره صحیح ده دا څه کوي هغه کراس کوي MCQ نمبر 10 which of the following element have the same oxidation number in all compounds دا ته وایي ټیک شو چې کوم یو element دی چې هغه same oxidation number in all compound په ټول compound کې نو په دې کې کریکټ اپشن چې both B and C دی ٹھیک شو یعنی فلورین هم دی او بیریلیم هم دی سره ٹھیک شو ها next موږ سره MCQ راکړل MCQ نمبر 11 the coordination number of an ion in a crystal is dash د یو ion coordination number په crystal کې هغه څه شی وي نو موږ سره 8 وي اپشن C ټیک دی تاسو په کمنټ کې منشن کړئ چې په دې کې 8 صحیح دی که 6 اپشن بی صحیح دی نه 6 نمبر یا ساتي زما څنګه بوکته تاسو لپاره کار وکړئ چې بعض MCQs چې مثال په تور الته کې خطا شوی نو هغه ماته کې په ویډیو کې هغه ما صحیح منشن کړی په دې کې اپشن بی ټیک دی 6 اپشن صحیح څنګه coordination number is a number of nearest neighbors ions surrounding an ion in a crystal lattice ٹھیک شو coordination number څه ته وایي دا موږ سره هغه نمبر ته وایي چې هغه nearest neighbor ions وي په crystal lattice کې دنده د ion نه غیر چاپیره چې کوم nearest neighbor ion وي هغه چې کوم نمبر وي هغه ته ویل کېږي coordination number یعنی سمپل کانسپټ دا دی چې ان crystallography the coordination number defined په crystallography کې تر څنګه coordination number څه ته وایي with the tightness of the packing and it is the total number of atom ions or molecules that are in direct contact with or the immediate neighbor of central particle within a crystal lattice either way it is the tightness of packing ٹھیک شو بیا وی the atoms have a total number the atoms the ion یا the molecule that are direct contact with the immediate the neighbor of central particle in a crystal lattice په crystal lattice کې دنده چې کوم central particle دی هغه سره په direct contact کې وي نو دا ته ویل کېږي coordinating numbers MCQ number 12 chance for a son or daughter in human birth is dash وی کله چې پیدایش وي پیدایش په ټایم کې د بچي یعنی د سن او د ډاټر د نه د زوی او د لور پیدا کېدو چانس دی هغه څنګه وي نو دا 1 and 1 between son and daughter وي یعنی د دې کوم probability ratio دا هغه 1 1 ده ټیک شو کنه څنګه 1 1 ده
the probability of male and female birth in human is equal. يعني male او female چې کوم probability ده ټیک شو دا چې کوم ریشو ده دا په انسان کې د نصیب دا equal وي یعنی equal chance کېدای شي چې د یو سړي لور پیدا شي یا څه پیدا شي یا زوی پیدا شي ټیک ده کنه MCQs number 13 number MCQs کې څه وایي the process where DNA fragments are transferred to nylon sheet and gel is called هغه process وایي چې DNA fragment چې هغه transfer کیږي nylon sheet ته په gel کې دنه راځي ویل کیږي southern blotting option A په دې کې ټیک دی southern blotting نو مطلب دا دی چې southern blotting چې دا اصل کې څه لپاره استعمالو د DNA fragment د transfer لپاره یا د DNA fragment د detection لپاره ٹھیک شو MCQ number 14 which one among the following can have double ring structure ताले DNA چې کوم بیسویر راکړي دي سایټوسین دي تایمین دي اډنین دي کلوروفیل دي تاسو په دې کې کوم یو چې هغه سره هغه ډبل رنګ سټرکچر دی ٹھیک شو نو هغه موږ سره اډنین دي سی والا اپشن سره په دې کې ټیک دی اډنین چې دا ډبل رنګ سټرکچر دی یعنی اډنین از پیورین بیس هیوینګ ا ډبل رنګ سټرکچر اډنین اصل کې پیورین دی پیورین چې موږ سره داسې سټرکچر وی چې د دې ډبل رنګ سټرکچر وی چې ډبل رنګ سټرکچر وی د پیورین نو اډنین چې دا موږ سره پسې کې راځي پیورین کیټګری کې راځي او د دې ډبل رنګ سټرکچر وی MCQs number 15 which nitrogenous base is present in RNA but absent in DNA کم nitrogenous base چې په DNA کې شته RNA کې شته خو په DNA کې نشته نو هغه یوراسیل دی یوراسیل چې nitrogenous base دی دا په RNA کې موجود وي خو دا په DNA کې څه وي absent وي دا شان ښه انفارمیټیو ویډیوز لپاره زموږ چینل چې هغه سبسکرایب کړئ بیل آیکن باندې کلیک کړئ چې تاسو ته نوټیفیکیشن راځي او دا ویډیو خپل مرګرو سره خامخا شیر کړئ یا ساتئ دا کوم سیریز موږ شروع کړی دی دا ما د هغه بوک نه شروع کړل په کوم بوک کې د 2021 سواله تر هغه 2026 پورې چې څونه د KMU CAT خپل اوریجنل ټیسټونه شوي دي دا اوریجنل پیپر چې هغه ما ټول په دې کتاب کې نه را کمباین کړی دي او یو غټ کتاب مې جوړ کړی دی او 80% یا 70% پیپر چې هغه دغه د پاس پیپر نه راځي کوم چې KMU CAT الریډي مخکې شوي دي نو دا پاس پیپر تاسو لپاره ډیر زیات امپورټنت دي تاسو تیاری لپاره ډیر زیات اهم دي اوس کچاله پکار وي چې دا بوکس ایڈوانس کې ځان سټډي کما او دا بوک چې ځان له اخلي او په دغه واتس اپ باندې رابطه کولای شي په سٹارټ کې واتس اپ نمبر ورکړل دی 034509247 ټیک شنو هغه تاسو PDF فارم کې دا بوک سند کما او دا بوک دا سیریز مونږ الریډي دا شروع کړل کوم چې دا ویډیو الریډي تاسو وکړل سره الله حافظ